عزیزانو ما هیڅ کار د عجب او د غرور لاندې نه دی کړی. ځان ته غټ کتل به زه څه شی یم، زه څه یم؟ ما په خدای قسم دی چې دا د کوڅو په منځ پی ما نښه دی، په منځ پی چې چینجي پکې شوي اما نښه دی، ځکه هغه سره به د خپل عمل حساب نه کیږي او ما سره به حساب کیږي. ما نه سپیم ښه دی، زه څه شی یم؟ یا ما کې به غرور څه؟ غرور خو د هغه ذات سره ښایي چې څوک یې څه کولی نشي، څوک ورته څه ویلی نشي. کائنات ټول د هغه ملک دی، هر قسم تصرف چې پکې کوي د هغه خوښه ده. غرور خو د هغه د شان سره ښایي، بنده به څه او د هغه غرور به څه. ما په پاکستان کې غرورونه لیدلی وو، تکبر مې د پاکستان د بادشاہ ما د جناسې تقریرونه اورېدلي وو. په دې صدر کې را روانو، زه هغه وخت کې نوی نوی ملا شوی وم، یو غریب سړی و د ګلونو ګینټه یې وروړه ور اچولی چې یو پړق یې په دې مخ ووالو. ما غرور د یحیی خان لیدلی و، ما غرور د بوټو خان لیدلی و. دا زیاولک له چې خدای لږه د وړو پیشو جوړه کړې ده، دکې لږ غرور که خیال وکړي نشته. هر چا ته قبله و کعبه او خوله یې چینګه نیولي، هر وخت یې بیت الله شریف ته منډه کړي ورپورې ځان ومږي چې خدای په قبر کې کرا کې لړمان کې او کار څه کوي. خو چې دې پاکستان نه مې ونه خوځې نو په دغه یې لږ خپره ټینګه شوې ده. نازیزانو غرور مونږ څه شی یو؟ مونږ کې به غرور څه مونږ څه؟ تاسو دې ځان ته وګورئ چې ځان کې لوی تیسمار خان در ته ځان کې وایي چې زکام دې وایي ته راشه، کنه زه خو دوایي دکان کې ناست یم. چا داسې یا به راشه داسې پوزه به یې نیولي پیشي پیشي څه بلا در باندې شو؟ زکام دې خوله یې په یو ځي، سترګې یې په بله ځي، سپېږمې بل خوا ارتې ارتې کېږي. تاسو څه شی یې؟ څه نو مونږ به څه یو؟ زمونږ غرور به څه؟ نو در بوهارا کای شوت سر سبز سنگ، خاک شو تا گل برو ید رنگ رنگ. کزان گلو نکول غواری نو خاوری شی خاوری شی، نو رنگ رنگ گلو نبونی سی. اس وحی عرفانی او القائی اغا بیان ستاسو پا مخ کے تیرے جمعینا شروع دے، اغا بیان دادے چھے نیکانو اللہ والا خلقو تا پزړه کې القاوش الهام ورتوش. دا هم گویا کې یو قسم دی د وحین، لکه حدیث کې راځي چې رویا صالحه چې دي نیک خوبونه، دا هم جزء من اجزاء النبوه، د نبوت د اجزاو نه دا هم یو جز دے. نو عرض داو چې وحی عرفانی چې دا دادا الله والا خلقو پزړه کې الله پاک الهام او القاو کی، نو گویا دغه القا چې کم دے دا هم یو جز د وحی دے. د قران کریم یو تفسیر دے، هغه ته تفسیر مظهری وایي، دا لیکلے دے مولانا ثناء اللہ پانی پتی پا ہندوستان پانی پت کے، یو ڈیر لوئے ولی یو ڈیر لوئے عالم او ڈیر لوئے بزرگ تیر شوئے. کتاسو خیالو کئی اولیاء اللہ و نیکان چی دی، نو دا ہم پا علماء کی تیری، جاہل سڑے و بے علم سڑے چی دے آغا ولی او بزرگ نشی جوڑے دی. زکه چې د ولی او بزرگ غرض دای چې هغه به لار کې ولاړی، او کم لار چې خدای ته تلی وي دغه لار به خلقو ته ښایي. نو کم سړی ته چې د خدای لار په خپله نه معلومه، نو هغه به بل ته څه وښایي. او وایي خفت را خفت کای کو ند بیدار، یو اوده بل اوده چرته ویښولی شي؟ آخر اوده ویښولو د پاره ویښ سړی پکار، او چې سړی په خپله ودی نو هغه به گویا کې بل اوده څه راویښ کړي. نو د ولایت د پاره علم چې دی هغه شرط دی. د پروردګار عالم شان او ذات
هغه دې سړی په خپل پیجندلې وینو علا دې بل سړی ته وخی کړه چا چې په خپل نه پیجندلې نو هغه بل ته چرته خو دېش. عزیزانو علماء محدثین لیکلی دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه معظمه کې دعوه د نبوت کول په دغه وخت کې دوه قسمه خلق او د ده دعوه د نبوت داسې شی وه لکه په یک دم تیاره کې چې د هزار واټ بلب بل شي. نو په دې حیواناتو کې تاسو وګورئ دوه قسمه مخلوق دی. یو داسې حیوان دی چې رڼا وګوري نو ړوند شي، نظر یې نه لګي. په تیاره کې نظر لګي او په رڼا کې نظر نه لګي. تاسو به پیژنئ خاپیرک ورته وایي. هغه د شپې ګرځي، د ورځې نه ګرځي. د ورځې هغه وګورئ چېرته دیوال یا کومه سوړه کې ننوتی، ځکه چې د ورځې د هغه نظر نه لګي او د شپې د هغه نظر لګي. شپږ د ټوله شپه ګرځي. نو یو قسم مخلوق داسې دی چې رڼا وګوري نړوند شي، نظر یې نه لګي. او یو قسم مخلوق داسې دی چې رڼا وګوري نو د دوه سوه میلو نه ورته را منډه کي اوله راشي لکه پتنګ. پتنګ وګوره چې رڼا وګوره چې ګوره د دنیا پتنګان به اوله راشي. نو بیا دغه پتنګان د رڼا نه ځي نه، کتی ډیر شړې هغې بیا بیا وله راځي، کتی بیا شړې هغې بیا بیا وله راځي. نو تر هغې پورې د دې رڼا نه دا پتنګ جدا کیږي نه چې تر څو پورې خپل ځان پې سوځولی نه وي. تر هغې دې رڼا نه ګیر چاپیر ګیر چاپیر ګیر چاپیر او پې د پاسه بڼیږي را بڼیږي چې وزرې وسوځي. سهار لو ګوره د رڼا لاندې ډیری پتنګان مړه پراته. علماء محدثین وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راتلل داسې و لکه په یک دم تیاره کې چې د هزار واټ بلب بل شي. نو دغه وخت کې په مکه کې دنیا اوسېده. ابو جهل، عبدالله ابن ابی ابن سلول، ابو لهب وغیرہ چې رڼا ولیده نو ړانده شو. رڼا وه نظر یې نه لګېدو، لیدو یې نه. او ابو بکر، عمر، عثمان چې رڼا ولیده نو د پتنګانو غوندې پې ځان قربان کړو، ځان یې پې ورید پرې. نو شیخ سعدی صاحب وایي دا ډېر لوی سړی تیر شوی. اوس عزیزانو زموږ ملک شیخ سعدی مونږه څه پېژنو یا مولانا روم څه پېژنو که نه جی؟ مونږ اوس دې ورځو کې که خیال وکړي، اول د ممبرۍ په غم وو، اوس چې دی د میرۍ په غم یو چې میر به څوک جوړېږي. دې ښار کې تاسو ګورئ او دې کلو ملو کې کلو کې چیرمین به څوک جوړېږي. هلکه په توره بلا دې ټولو والی شي، خو څوک به میر شي یا څوک به چې چورمین شي، څه بلا خو به پیوشي. څه غم وړي کم بخت و بدبخت و چې شپه ورځ هم بل غم نشته، خو بس اړت خوړت جوړ دی. هلته پې صاحبه حکومت اعلان وکړو چې میر چې دی هغه به مسلم لیک جوړیږي. دا ملک د مسلم لیکو د پلار ټیکه ده. جنیجو یې په مدینه منوره کې اعلان وکړو چې 80% ممبران چې دی هغه مسلم لیک کامیاب شوي دي مدینه کې. ته په غبرګو سترګو ړوند شي، اوس په مدینه کې تا سره د مسلم لیک و غم دی. هلته خو د پیغمبر روزې ته ودرېږه، درود ووایا، سلام ووایا، دعا وکه دې پاکستان ته چې خدای زه وزیر اعظم ما پروردګاره ته پکې د دې قهر او غضب نه مونږ خلاص کې، د بمبارو نه مونږ خلاص کې. خدایه دا پردي بچی چې کباب کیږي دې ملک له د خیر اسباب جوړ کې، په ټپ وړون شي. هلته دا دعا وکه نو ته 80% مسلم لیک کامیاب شي. دا ستا ملک. زه خو تاسو ته ایمانی ویم چې دغې جمعې مونځ ورکولو نه مې مړه تور شوی. کار کله مې پرېښو یا زه هیروره لرې کېږئ.
داس ملک دے یا داس قوم دے ورز بیار تا در باندے د دشمن جاز راشی پرون چه تا د لنڈی کوتل نا اتلس امبولنسو کے د بم کباب شوی خلق راوڑا اتلس امبولنسو کے او بیا حلم نوے حلم نوے پرون د چار صدیب داڑے نا دے سمرا خلق پا بمونو تکشیلی خلق راوڑا ورز بیارتا نو پرون راتا یو اخبار والا ٹیلیفون کرے ہو ویچه سا بیان ورکول غواره مالی او دو شیر دی که پا کدا ورا والی نور سا بیان خو مالا نرز ویلو آیا مالا شیرو ندا دی چه کوئی ظالم ہے اور کوئی مظلوم کوئی ظالم ہے اور کوئی مظلوم کوئی آقا ہے اور کوئی محکوم ہے کوئی تخت کے بنانے میں ہے کوئی تخت کے بنانے میں کوئی تختہ پہ ہے نہلانے میں چر تسوک لگیا جی تخت جوڑائی حکومت جوڑائی اقتدار جوڑائی کوئی تختہ پہ ہے نہلانے میں چرتا دا مور یاو بچے دے پا بم کیا لوتے دے پا تختہ پروتے لمبائی قبر دا پارے تیاری ہے کوئی تخت کے بنانے میں ہے کوئی تختہ پہ ہے نہلانے میں کہیں زینت میں مست ہے دلہن کہیں میت کا سل رہا ہے کفن چرتا خزے ناستی دی ناوے جوڑائی بار سڑی پہ جنج راغلی دی کلاشن کو پہ اور سردی اور ڈر ڈر ڈزے کئی او چرتا دمڑو کپنے گنڈلے کی نا دا شیرو ندی کا دا اخبار کی لکلے شیدی دا زمانگ ملک نظم عزیزانو عرض داو چھے ملک نن دا اللہ تلا پا عظیم قہر و غضب کے گرفتار دے عظیم دین مخ کے گورے چھے نور بچکی نن خبر پوئی ہے پوئی موئی نہیں دروس صدر چھے امریکی تا تلے ہو شپک ذرا صحافیان امریکی تا رسید لی صحافی پیجنے پیجنے ماما وہ یو تیفدہ غارہ بو سر چکم دی یو منٹ سن پوئی نشوے ماما پوئی نشوے ما خود ارتوی زمان خود بیڑا غر کارا تو پوئی شوی کنا آغا دا خدای سادرہ تخلقی ناس کیای کنا چی پا خبرہ نا پوئی گئی شپک ذرا صحافیان امریکی تا رسید لی شپک ذرا آو پا امریکہ کے پا تمام ملکی او عجیب و غریب چراغان دے چی دروس صدر گوربچوف امریکی تراغلے دے ستاد ملک وزیر او صدر چی بل ملک تلارشی نو دا اغا ملک سربرا ورطاوی اڈے تا نرازی یا ورطا کم کو سڈب وزیر رو لیگی یا ورطا سوک سیکٹری رو لیگی چه ورشا جاز نیرا کس کا ورائے والا چرتا اوٹل کے کینا وا دا ستا دا ملکی ذات دے عرب ملکونو تتلے دے پتاو لگوئی چه شا فہد دا سعودی عرب سربرا چه دے شا فہد راغلے دے ائرپورٹ تا دوی ریسیو کول دا پارا واغوی تا پتا دا کنا چه دا خیر غختو لرا گلی دی نو چه تالا ملنگ راشی و در تاوی جی پیسا روڑی خدای ما بخا نو تا با ورپاسی تاسو با ورپاسی
ورپاسې خو به هغه چالا چې ته پوهې چې داسې سړی راغی چې ته دا پوهې چې دا خیرمال دی سپیلني لوګی کولو والا راغی نو ته به څه ورپاسې دا د دې سربراهانو د لاسه ستا د ملک عزت دی په بار ملکونو کې بیا په دې پوهې چې ستا د افغانستان مذاکراتو کې هیڅ پیشرفت نه شو د روس او د امریکې منځ کې د افغانستان مسله همدغسې مرداره پاتې شوه هیڅ پیشرفت پکې نه کېږي وجه څه ده وجه دا ده چې امریکا ستا دا ملک خپل سټیټ جوړول غواړي او امریکا تا خپل غلام جوړول غواړي نو پیشرفت د افغانستان مسله کې نه کېدو یو لویه وجه دا هم ده دلته تم خوشحالی چې خدایه د کابل جوړ او مکی ولی که په کابلیانو راوریږي نو په تاسو مره وساسي کنه ستاسو هم ورسره نیستی غوسې شوې دا تاسو د خدای دپاره د کابل والاو خدمت کوی او دا د اورېدو خبرې نه دي راشي چې درته وښیم نو عرض مې دا و عزیزانو چې ملک د دې بحران کې نښتی دی لګیا دی چې دې نه مخکې به څه کیږي که د دشمن جاز راشي او ستا په فوجي کیمپ بم را وغورځئ ته په ایمان ووایه چې دا اعلان جنگ دی که نه دی زه اوس د ملایم دې جومات کې ناست یم او یو سړی کوتک په لاس راغی او په جومات کې په ما راکیښ وې نو دې نه سوا بل څه شته چې زما او د هغه جنگ به پې کیږي بل څه شته نو په یو ورځ یې ستا د لنډي کوتل فوجی کیمپونه وویشتل او په بله ورځ یې درته د باجوړ وویشته او پرون یې درته په چارسده کې وویشته او ته لګیا یې د بار ملکونو دورې کې او د کرکټو تماشې کې یو بله نری غوندې خبره هم به کېده او دا تپوس به کوم چې بله ورځ یې دوبای ته د جلیل کبابي کباب چا غوښتي دا چا غوښتي دوبای تا د پیښور د نوتیا او د جلیل کبابي کباب چې څوک غواړي وایي په ایمان درته ووایي چې د ده نه لوی بېغمه به د خپل ملک نه بل څوک وي دوبای تا نو عرض مې دا و عزیزانو چې زموږ ژوند خو انتهایی خطره کې دی او موږ ته د ایس منټ هم پته نه لګي چې ار چرته ناست نو ته په امن کې نه یې که په کور کې په امن کې نه یې که په دکان کې په امن کې نه یې که په لاره روان یې په امن کې روان به یې او غړز به شي تیکه تیکه به پروت یې د ملک د بېامنۍ دا حال او حکومت سره غم د دې دی چې اله دا د چواړیانو مشر جمعدار به مونږ مسلم لیگ جوړو په دې ملک کې دا نور خلق د خدای بندگان نه دي یا د نورو په دې ملک کې څه حق نشته دا د مسلم لیکو جایگیر دی د ایمان تقاضا دا ده او ایمان دا ده چې د هرې صوبې سربراه اعلان وکړي چې ټول ممبران آزاد دي چې څوک یې خوښه وي هغه دې میر جوړ کړي په کار خدا سی ټول آزاد نا ټول رو غواړي او لاس ورته بربند کړي چې دا ګورئ کرت کوئ نجي مونږ څه ویلې په مونږ دې دا ممبران دا د مور په ورني کې ما پېژندلې دا ممبرانو ایمان به زه تاسو ته وښنده تاسو چې ورته زمبی زمبی کېدی او دا کامیاب کړي دي دا به درته زه وښیم یو نوابو اعلان په کلی کې وکړ چې هلکه څوک ملا نه کوي که در کې ملا پیدا شو نو تباه کوم ویجي نه کوو موږ ملاتوب نه توبه ده پټه سلا کړې ده چې د دې نواب مطلب څه دی راځئ پټ پکې یو ملا کوي پټ یو سړی هندوستان ته لېږلی دی او لس اته کاله کې ښه عالم شوی دی او کلي ته راغلی چې راغی نواب ته وایي چې جی مونږ کې خو یو ملا پیدا شو وې څوک دی
وی افلانه وی تاسو راولی نو دی نوابانو تک خیالو کی دا غٹ متکی پرتیوی متکی پیجا نہیں غٹ بالخت لوی کاتا و غٹ بالخت و تور رئیس دی دا و پا بالخت دا سیخ دا مولای والا راوز خواه مولا سیب کمزه که دی علم مکرو نواب وردو نوابانو خبری موریدی لی چرتا دا خانانو خوب موریدی لی گنا خان نواب خواه علم دیو کو ویاو جی ہم دیو خالم شوی ویاو جی سخو پاتی ندی وی نجی او ٹکیم ندی پاتی ٹول کتابو نامی اخلاص کر ویل گورا ملاسب سب پاتی پکی ویل نجی بلکل بس آتوری تیلاس کو نواب چی دی سٹتے والا برابر کرے ویلہ تاویلیو چی خدا یاو دے خوچ دا سی کہ تاویلیو چی خدا یاو دے ویلہ جی چی خدا یاو دے بس تورا نواب کے خواب اکلی خلق تاوی ما چی در تاوی چی ملا جوڑ نکی کدا ملاوی نو دا توری پا کتو سرے دا خدا دا یووالی نا انکارو کو کہو نکو زی ویلی ما تاسو تی پیجندلی ہوئی چی تاسو کی کمولا جوڑم شی تورا بنشی کو نازیزانو توری موری با ٹولی در تپتاو لگی او دے ملک با گوری چی جس کی لاتی اس کی بینس دا ٹول با دا خان دا خلیناو کرانی تماشا بے ہوکی پا دے سو رزو کی نو دا زمونگ دا جوند حال دے پاتشو دین دین عزیزانو چی منگ زانور سر پورا مانوس کرے نہیں او دینم زدکڑے نہیں نو تراغ پورے خدای سرم زمونگ گٹ جوڑ نجوڑی گی نو چار کل دین دے زدن کو خدای سر دیم گٹ جوڑ ندے جوڑ او دنیا کے دیم دا حال دے نو نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے ہو نہ ادھر القاء عرفانی پورے میں در تارس کولو چھ قرآن کی آیات راضی یمحو اللہ ما یشا اللہ محوکی اغا شے چھ کم ددر عزاوش لوح محفوظ چھ سلی کلی دی چھ دا خدا عزاوشی نو آغا محوکی دا غی پزے نور سولی کی دا دا غا کار مجدد الفسانی رحمت اللہ لے دا زامنو یو استاز و مولانا طاہر نامائے وا نو مجدد الفسانی رحمت اللہ لے مراقبہ دے او مراقبہ کی عزیزانو داغ نظر پر لوح محفوظ پریوتو اس دا تیرہ جمعہ ماتا استویلیو چھ مراقبے دا اغا علم دے او اغا شان دے چھ دے وقت کے مونگے پی جنم ناو نپی زبزوز دا خبری در تکوم زما دا یقین دے چھ تاسو بھی پوئے گئی منا دم یقین دے پی جندو خوئے پرے دا دم یقین دے چھ پوئے گئی ان پی نا چھ مراقبہ ستا ہوئی نو مجدد الفسانی رحمت اللہ لے مراقبہ کے دا آغا وحی عرفانی و وحی القائی دا پا لوح محفوظ نظر پریوتو نو دا دا زامن و استازی چھ کمو مولانا طاہر سے دا پاس پا لوح محفوظ لکلے و شقی شقی مانا بدبخت نو دے دیر خپش او خیال اوکا چھ دا سڑے خوزما دا زامن و دیر خدمت کئی و پا لوح محفوظ چھ بدبخت لکلے دے دا دے نتیجہ دا چھ آخر الامر بدے جہنم تزی نو مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ ما تدخپل و بزرگان و اقوال رایات شو چھ دنیکان و پا دعا باندے اللہ پاک تقدیر ہم رد کئی نو تقدیر کی بیا دو قسم دی تاسو علم کلام وینا خو پریدا و قتیم پریدا خو بہرحال تقدیر کی دو قسم دی یو تقدیر مبرم دے و یو تقدیر معلق دے
نو تقدیر معلق چه ده الگا اللہ پاک ده نیکانو پا دعا باندی رد کی. لکه حدیث کے رازی چیو سڑے نیک کار کئی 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 چه ده داو ده جنت منس کیو لیش فاصله پاتی شی. نو یو ده سی کار تیوشی چه بیا ده داو ده جهنم منس کیو لیش فاصله پاتی شی. بد کارونا کئی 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 چه ده داو ده جهنم منس کیو لیش فاصله ای. یو کار تی داسی اوشی چی بیاد داو دا جنت منس کی اولیش فاصله پا کس پتہ نہ لگی. مقبول عبادت پٹول عباداتو کی پٹتے ایس پتہ نہ لگی چی دا اللہ زیادت رضا چی دا غا پتشی کی دا جماعت نبراوتے 209 بدی کڑی تسبی بدی اڑولی خوچی جماعت نروزی لکی بدی دا سی چی تیر شوی چی یارا ننخو میڈی را خواری اکڑا اغار سدی لار دور شو بار چلار شی یو سڑے با ولاری دو ننبئی دکان سرا چو گئے ما او یو اتانی را والے دو ننبئی نورتا یو روٹای والے والے ورک آمنزون با دی پا مخ در وشتے شوی او پا دی یو روٹای بستاو دو جنت منس کی یو لیش فاصلہ پاتی شی. نو مقبول عبادت پا طول عباداتو کی پٹ دے دو پارا دے چی یو نیکی تب نو اسرا کے ہر نیکی تب ورتر غاڑا ہوزے ہر نیکی دا بنو ہے چی دا لارا کی کانے پروتے دا بلا چنی کی مرا خوزخ پتے وارا وا نا نا زرگونا منزونا بستا یو طرف تی لارے نا کانے دے خواکول چی تپی سوک تندکو نخوری داب آب لری شی او داب قبول شی پدے با جنت تلار شی. ما آپ خبر پولی دی نو مقبول عبادت پا طول عباداتو کے پٹ دے اس پتن عاشقان دیر پراتر رمضان آدی پا درد سنم عاشقان دیر پراتر رمضان آدی پا درد سنم ما شکی عاشقان خوڑے ارزیادی اس دا ایس پتہ نہ لگی چی دا معشوقی منظور نظر سوک دے ایس پتہ نہ لگی یو معشوقہ دا زرگون عاشقان وہ دا معشوقی پا نظر کی سوک دے دا پتہ یا خدای تا پتہ دا یا دا معشوقی اڑا تا پتہ دا چی دا غیر چا سر دے. نو زمازی زانو مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ دعاگانی شروع کرے چی بار الہ دا سڑے خودیر محنتی او خواری کخ سڑے دے او پلوح محفوظ شکیلی کلے شوے دے خدا اتب پہ کرم او میرا بانی سزمانہ پس مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ تا پڑھ کے القاو شوا چی مراقبہ اکڑا چی پلوح محفوظ اکتا نا دا شکی پزے سعید لکلے شوے یعنی دا بدبخت پزے نیکبخت لکلے شوے. ڈاکٹر اقبال وی نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں یہ خاکی افری فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. اس علماء لکی چی تقدیر مبرم کی بیا دو قسمت یو تقدیر مبرم فلوح محفوظ او فی علم اللہ یو تقدیر مبرم دیتا وی چی دا اللہ پا علم کی معلق وی او پا لوح محفوظ مبرم لکلے شوی نو دا مبرم چی دا اللہ پا علم کی معلق وی دان دا اللہ والو پا دعا باندے رد کی. عزیزانو دعا دیر خوش ہے او اغا دعا دیر خوش ہے دے چی تنے او تا پسی پشی شازو کم تنے تا خبرم نے او تا پسی پشی شا یو خدا زمونگ دا ملک دعاگانی دی کنا دا پیرانو میرانو لچے ورشے سیب دوانا با منو باسی مٹے والا گرم کنو یا اللہ یا اللہ دا حسے اکو بکو دی چتن لے خبرم لے یوز تا پسے پشیشا دعا. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو صحابی راگے وے عمرے تروانیم دعا راتا ہوگا اگر دعا بدر توکم انشاءاللہ چی تلار شی خور تو یا اخیہ یا اخیہ
لا تنسانا فی دعائک. ایر اور گوٹیا چی التما دعا نا ایر نکی التما دا پارم دعا ہو. عمر فاروق بول دعا دیر خش ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ندی فرمائی لی چی ازانوشی نو دعا کوئی. علماء لکلی دی چی پا دو ٹیم کے دعا چی دا اللہ تا دیر قبول دا. یو چی ازان ختم شی او دعا ہوکے لاسو چتے ہو کنو چتے یو چی ازان ختم شی او یو چی خطیب خطبہ وی دی جمعی پورز یو خطبہ وی او کینی او بلی تپاسی پا دا ٹیم کے چی سا دعا دی اکڑا نو خدای قبلی تیو نوالا دا جمعی پورز ترنور پری وطو پوری پا دی ٹیم کی یو وقت دا سی دے چی دا سری ہرا دعا ور سرا ور برابر شی بس پاٹی کی خدای قبلی. نو دا جمعی ورس چی دا عزیزانو تول ورس پا دعا گانو تیرا ہوئی چی آغا وقت خدای در برابر کی او پکیم دعا قبولش. آزان کی اگر دعا تا محتاج جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہم رب حاضر دعوت تام آزان نرست دا دوا وی خلق وابعث ہو سنگا دے وابعث ہو مقام محمود. پیغمبر فرمائی دی چی دا زان نرستو ما دا پارا دا دعا کوئی چی خدایا ما غا مقام محمود تاو لے گی. معلومی گی دا چی پا جنت کی یو دا سی زیدے چی پیغمبرم ورطا محتاج زمان پا خبر پوئی گئی کن نزاو تا دا احتیاج نبار خو نیو کن من خو 24 گھنٹے خدای تا محتاج 24 گھنٹے تاسو خیال دار کہ تاسو خیالو کی دے منگ دے ملکے جگڑی دی سیبا مانزن ارستو دواشتاو نشتاو کواو مکواو کنا. یو رضی دلتا ہے طالب ماتوی ویرا تقریر خود دیر خوو کو خدا سنتو نرستو دے چھ دواو کلنو دگا لگا خانوا زال تستڑے مم یو چھ دا منزو شی دلتا مانا مسلو تا پوسو کئی بیا غصہ ہون دے رازی دماغ ستڑی شیلی مارتل بچیا داس چل دے چھ دے خدا پاک تا زمانگ دیر کارو نا پاتی او تے غوارو یہ کستا ور تاجت نہیں میں کون خو ما متنگوا کستا ضرورت خدا تا نہیں کنا میں کون. نو بس چار دے خی اچت پاسے دولار سنتو نرستو دوا عزیزانو دا یاد لرائی. مفتی کفایت اللہ رحمہ اللہ تعالی و تبارک دا ہندوستان پزمکا دمرا لوی عالم تیر شوے دے کہ دا ٹولی دنیا علم پا یو تلک واچے او دا مفتی کفایت اللہ علم پا بلا تلک واچے نو دا با پی درون جی دا دمرا لوی علم خاون اغلی کلی دے چی سنتو نرستو دوا کسوک فرض و واجب نگنی لازم نگنی نو بیا جائز دا زمان پا خبر پوئی دی موز چی وشو بس خبر اخلاص شوا کار دیو زان لدعاو کو تختا کلازم ملا نگنی یو خدا چی ملا دعاو نکڑو تید دی زیننی سی کافر منزن رستو دی دعاو نکڑا نو بیا التا ترک واجب دی بیا آغا مولا تا پکار دی چی نئے کئی چی دا قوم دا لاسے پی فرض و واجب گنی او که مولا آزادو زا زادیم ما کدل تاو نکڑ تاسو ما دا مرائی نی ویشی سٹے پرم پا ما خرس کری دی خیال امراغ ہے جی زیخ پلکار کوئی چی لازم رہ نگنی نو مفتی کی فیت اللہ لکلی چی بیا جائز دی با جگڑا ختم شو زمان پا دے خبر پوئے گی. نو عرض میں داو عزیزانو چھے خبر دا جگڑے نسیوا پا
افام و تفیم هم حل کیږي. زه او ته خو د کتاب تابع خلق یو، د ائمو تابع خلق یو. تاسو خیال راغی بیگا یو سړی ما نه تپوس وکړو چې جی عربو ته تللی وم، هغې خو ټول دلیل لاس ږدي او منځ کوي په دې سینه لاس ږدي. ما له هغې مور منځ دا منځ مور نه یاد کړی دی، نو مور خو یې دلته لاس خو ویل رښتیا دی. نو پوه خو شم چې دا خو بس خالی په لکۍ نیمګړی دی، نور برابر دی. مال ته بل ټایم بیا راشه بیا به دې پوه کړم. نو کېدی شي وی سبا به د جمعې مونځ ته راځم، نن راغلی بیا د بی دې معافي غواړم. دې خوا وګورئ، دلې لاس دلې لاس نامه نه لاندې لاس، دا توسوف الدین ده. توسوف الدین دې ته وایي چې لاس دې که دلې کې خوم منځ شو، که دې دلې کې خوم منځ شو، که دې دلې کې خوم منځ شو، که دې زوړند ونیو او قرت ته وویل هم منځ شو. زما په خبره پوهېږي؟ دې ته وایي توسوف الدین. په دین کې ضیقت او تنګي نشته، فراخي ده پکې. غوږونو ته ګوتې وړل وګورئ، درې روایت راغلي پیغمبر اے دې ځای ته لاس کول او نیت تړل دام شته، اے دې منکبینو پورې اوګو پورې دام شته، الا شحمتیل اذن د دې غوږونو تر دې پیسکو ته مخامخ کولو ګوتو پورې دام شته. نو که چا داسې وکړو نیت یې وتړل، که چا داسې وکړو، که چا داسې وکړو، درې واړو کې توسو ده. نیت تړلی شو، هیڅ مذایقه نشته. د ائمه اربعاو په دې کې اصولي اس اختلاف نشته چې که غوږونه دې راونه نیول د شیخانو غوندې نیت مې وکړو، نیت مې کړی، نیت مې وکړو، هلته ته امام رکات هم وکړي، دې غوږونه راکاږي بیختې اوزه خو بس الله اکبر که خلاصې کوه. د غوږونه رانیولې، نیت مې وکړو، نیت مې کړی، نیت مې وکړو، نیت مې کړی، او سلور رکاته او سلور رکاته او سلور رکاته. په دې قهر دا زمونږ سپینګیری اخته دی. یو بوډا مې چې ژوندی پرې نخوی، د دوی د لاسه لازه تنګ، په دې قهر اخته یې. خو پوهې نه یې، دا لویه ګناه ستا ده چې تا علم نه دی. علم وای ایس تکلیف به درته در ته ایمانی ویم. زه په دې خپل زړه کې ښه مطمئن یم، الحمدللہ ثم الحمدللہ، دا خدای لاک لاک شکرونه. په قرآن او حدیث په اصولو یې پوه کړی چې څه اصلي دین دی، د هغې په اصولو پوه یم. ما ته هیڅ تکلیف نشته او نه ستاسو دوا په کار ده. راته مخامخ چا جرات کړی دی، داسې ډېر کوڅه ډب موڅه ډب په شیشه لګیایي بجګر مولا دا خبره داسې کړې او داسې کړې. هغه ورځ یو سړی راغی وی تا په تقریر کې دا پلانۍ خبره داسې کړې ده، زمونږ مولا خو وی چې داسې نشته، ما تې لږ مال راوله. نو په سبا راغی وی جیا خو وی چې زه نه ورځم، ما چې نه راځي خو دروغ وی، غلط وی، ظالم، تې لږ راوله چې ما پوه کی. که زه تقریر کې غلطه خبره وکم، زما دا ایمان دی چې برملا به معافي وغواړم او به ویم چې دا خبره ما غلطه کړې ده، توبه به وباسم چې خدای دې ما ته معافي وکړي، توبه به وباسم.